السلام علیکم ګرانو محترم اوریدونکو، نن به د ګرامر د درسونو په جریان کې ځینې مهم معلومات د ګرامر په برخه کې ستاسو سره شریک کړو. نو دلته وو بیست دو یعنی ته چیرته یې، دا په ډاټیف پورې اړه لري. یعنی ډاټیف هغه څه تاسو ته ښیي کوم چې تاسو یا هغه هر څه چې په یو پوزیشن په یو موقعیت کې قرار لري، یعنی په هغه ځای کې موجود وي، هلته شته وي. نو دلته مختلفې جملې لرو کوم چې د ډاټیف پورې مربوط دي، هماغه ښیي چې موږ هلته قرار لرو، هلته موجود یو یا په هماغه موقعیت کې یو. نو په لومړۍ جمله کې لرو ich bin zu Hause یعنی زه په کور کې یم. دویم ich bin im Auto زه په موټر کې یم. دریم ich bin auf die Arbeit زه په کار کې یم. څلورم ich bin im Park یعنی زه په پارک کې یم. پنځم ich bin auf der Sofa یعنی زه په صوفا یم، هغه چوکۍ باندې یم یعنی هلته ناست یم. شپږم ich bin im Kino زه په سینما یا کینو کې یم. او همدارنګه لرو ich bin in der Bibliothek زه په کتابتون یا کتابخانه کې یم یا لایبرري کې یم. همدارنګه لرو ich bin in der Stadt زه په ښار کې یم. همدارنګه نهم ich bin in der Schule زه په مکتب کې یم یا ښوونځي کې یم. همدارنګه لرو ich bin auf der Party یعنی زه په پارټي یا میله کې یم. او اخیر ich bin in der Wohnung زه په اپارټمنټ یا د اوسېدلو په ځای کې یم، چیرته چې اوسېږم. نو دا هغه معلومات کوم چې ډاټیف پورې اړه لري یا په ډاټیف باندې دلالت کوي. نو د همداسې نورو ګرامري او د جرمني ژبې د نورو اړوندو معلوماتو د زده کولو او پوهېدلو لپاره زموږ د چینل سره اوسئ. چینل سبسکرایب او تر بیا درس پورې ښه وختونه.